د چمن پر لتوال وایي چې د پاکستان حکومت تیره شپه په کوګک غره سیمه کې په پر لتوهونکو برید کړی. سلام ستړي مشی پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د چمن پر لتوال وایي چې تیره شپه ناوخته پاکستاني ځواکونو په کوګک غره سیمه کې د پر لتوالو خیمې او وسایل سوځولې او ګڼ شمېر پر لتوال یې بندیان کړي دي. پر لتوال وایي لسګونه پاکستاني ځواکونو تیره شپه ناوخته په کوګک غره سیمه کې د چمن پر لتوالو پر هغو خیمو برید وکړ چې دوی د چمن او کوټې ترمنځ عمومي لار پرې بنده کړې وه. د چمن پر لته د مرکزي کمیټې غړي فدا محمد کبایل وایي د پاکستاني ځواکونو له لورې پر چمن پر لتوالو برید کې یو شمېر کسان ټپیان شوي او د پر لتوالو خیمې او وسایل سوځول شوي دي. نوموړی په دې اړه زیاتوي چې تېره شپه تقریبا دوه نیمې بجې وې، د ملیشو ډک لسګونه موټر راغلل او خیمې یې محاصره کړې. خیمو ته او وسایلو ته یې اور واچوه. زموږ ملګري یې سخت وډبول او زموږ یو شمېر ملګري سخت ټپیان شوي دي. پر لتوالو له عامو خلکو غوښتنه کوي چې د اعتراض په ډول د ښار ته راووځي. د چمن پر لاتوالو د کابو درې اونیو راهیسې د چمن کوټې عمومي لار په کوګک غره سیمه کې د ټرافیکو پر مخ تړلې ده. همدارنګه یادو پر لاتوالو د خپلو اعتراضونو په لړ کې په چمن ښار کې دولتي بانک، د پاسپورټ اداره، د ګوزنډ ضد واکسین پر دفترونو هم بندیزونه لګولي دي. پر ټولنیزو رسنیو یو شمېر ویډیوګانې خپرې شوي چې پکې لیدل کېږي پاکستاني ځواکونه د چمن پر الته د ځورولو لپاره اوښکې بهوونکې ګازو څخه کار اخلي. همدغه رنګ په دغو خپرو شویو ویډیوګانو کې د ډزو غږونه هم اورېدل کېږي. پر لتوال وایي د پاکستان د حکومت له لورې د سپین بولدک چمن پر دروازه د پاسپورټ جبري کېدو په غبرګون کې له خپلو اعتراضونو به تر هغې لاس وانخلي چې پاکستان حکومت له خپلې پرېکړې پر شا شوی نه وي.